د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پایل کوم. په اسلامي تمدن کې بشري ارزښتونه ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. ای خلکو، له خپل رب څخه ویریږئ چې تاسې له یو تن څخه پیدا کړی یئ. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام مبارک دین په داسې یو تمدن باندې ولاړ دی چې د بشري ارزښتونو آخري درجې ته رسېدلی دی، او د بشریت لپاره د مینې، محبت، ورورولۍ، عدالت او د برابرۍ لاره کښلې ده. او دا د هغو اخلاقي او تمدني ارزښتونو په چوکاټ کې چې په ترڅ کې باید امت ترمنځ یووالی رامنځته شي، نه دا چې د هغوی ترمنځ جدایي او جوړښت رامنځته شي، ویجاړي نه ویجاړي، تر څو د ټولو خلکو لپاره د امنیت او د سولې د برقرارۍ لپاره کار ترسره شوی اوسي. د اسلام مبارک دین تمدن په شرعي ارزښتونو او په قرآن کریم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیثو څخه راخیستل شوی دی چې په دې دواړو کې د لویو بشري ارزښتونو ساتنه شوې ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعرفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. ای خلکو، موږ تاسې له یوه نرینه او یوې ښځې څخه پیدا کړي یاست، او بیا مو تاسې قومونه او قبیلې وګرځولی تر څو تاسې یو او بل سره وپیژنئ. په حقیقت کې د الله په وړاندې ستاسې څخه تر ټولو زیات عزتمن هغه څوک دی چې په تاسې کې تر ټولو زیات پرهیزګاره وي. په باوري ډول د الله جل جلاله په هر څه پوهېدونکي او باخبره دی، نو انسان ته عزت ورکړل شوی دی ځکه چې الله جل جلاله د هغه درناوی کړی بغیر له دې چې د هغه نژاد، رنګ او دین ته وکتلی شي. په بل ځای کې فرمایي: ولقد کرمنا بني آدم. دا خو زموږ پیرزوینه ده چې بني آدم ته مو لویي ورکړه. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې تاسې ټول فرمایلی دي چې تاسې ټول د آدم علیه السلام اولاد یاست، او آدم علیه السلام د خاورې څخه پیدا شوی. او کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناست و، نو یو جنازه تېره شوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودرېده، ورته وویل شول چې دا د یهودي جنازه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل: آیا هغه نفس نو؟ همدارنګه د اسلامي تمدن د بشري ارزښتونو د جملې څخه بل دا دی چې د اسلام مبارک دین د عقیدې په ازادۍ باندې ټینګار کړی دی. هغه یې په څرګند ډول ویلي دي چې د تاویلاتو وړ نه دي، او همدارنګه د عباداتو د ترسره کولو او ټولو لپاره د هغوی د عبادت د ځایونو ساتنې امر کړی دی، او د ټولو هغو شکلونو رد کړی دی چې په ترڅ کې په چا باندې زور وشي او یا ترهګري ترسره شي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: لا اکراه فی الدین. د دین په چارو کې څه زور او مجبوریت نشته. په بل ځای کې فرمایي: ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلهم جمیعا افأنت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین. که ستا د رب اراده دا وایي چې په ځمکه کې د ټول خلک مؤمنان او حکم منونکي اوسي، نو د ځمکې ټول اوسیدونکو به ایمان راوړی وای. نو آیا ته خلک مجبوروي چې ایمان راوړي؟ په بل ځای کې فرمایي: فذکر انما انت مذکر لست علیهم بمسیطر. ښه نو ای پیغمبره صلی الله علیه وسلم، نصیحت کوه، ته یوازې نصیحت کوونکی یې، هیڅ پر هغو زور زیاتی کوونکی نه یې. په بل ځای کې فرمایي: ان علیک الا البلاغ. پر تا خو یوازې د خبرې پیغام رسولو مسؤلیت دی. همدارنګه د بشري ارزښتونو د جملې څخه بل هم د کمزورو خلکو باندې رحم کول او د سپینګیرو درناوی کول، او د هغو خلکو چې هغوی معیوبه وي د هغوی بشپړ حقونه ورکول، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الله جل جلاله په دې امت ته د کمزورو خلکو په واسطه بری ورکوي ځکه چې د هغوی دعا، اخلاص او لمونځ الله ته زر قبلیږي. او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زموږ څخه هغه څوک نه دي چې په وړو باندې رحم ونه کړي او د مشرانو درناوی ونه کړي. او کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه د اهل کتاب په یو سپینګیري باندې تیرېدلو، نو دغه نو هغه ولیدو چې په دروازو باندې ګرځېده او خیر ټولولو. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې موږ ستا په ځوانۍ کې له تا سره انصاف نه دی کړی، نو په سپینګرتوب کې هم له موږ څخه ضایع شوی وي. نو همدا و چې هغه ته یې د بیت المال څخه هغه څه ورکړل چې ورته اړتیا یې درلودله. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې رحم کوونکي
باندې الله رحم کوي، تاسې په هغه چا باندې رحم وکړئ چې په ځمکه کې دي، تر څو په تاسو باندې هغه څو رحم وکړي چې په آسمانونو کې دي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. درود سلام او برکت دی وي په نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. یقینا د اسلامي تمدن د بشریت ارزښتونه په دې باندې بسنه نه کوي چې د بشریت سره باید دغه ډول چال چلن وشي، بلکې دا بشري ارزښتونه یوازې د انسانانو پورې نه بلکې حیواناتو ته هم شاملېږي. او د دې دلیل دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د انصارو د یو سړي باغچې خوا کې تېرېدلو، نو یوه اوښه یې ولیدله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې فریاد کولو او د هغې د سترګو څخه اوښکې تللې، نو په هغه باندې لاس یې راښکلو، نو غلی شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دوی چې د دې اوښې خاوند څوک دی؟ یو ځوان د انصارو څخه راغی او وویل چې دا زموږ ده، ای د الله رسوله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ته د الله څخه نه ویریږي په دې حیواناتو باندې چې الله تا ته درکړي دي، ځکه چې هغې ما ته شکایت وکړ چې ته یې وږې او تږې پرېږدي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو چنچړه ولیدله چې د هغه سره دوه بچي وو، نو دا دوه بچي چا ترې وړي وو؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دوی سره چا دا ظلم کړی دی؟ د هغه بچي بیرته ورته راولئ. بشریت ټول دې ته اړتیا لري چې دغه ډول بنسټونه او انساني ارزښتونه باید پلي کړي، تر څو زموږ د اسلامي تمدن د تاریخ په اوږدو کې یو د مهمو تمدنونو د جملې څخه وګرځي. الله دې زموږ په ګران هیواد مصر او د نړۍ په ټولو هیوادونو کې سوله او آرامتیا برقراره کړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.